د بنیر نه شانګلې تتلون کې سړک چې تیر او سو کلون راه سه پرې کار روان دی خو لا تر اوسه سرته ونه رسیدو. ځای خلک او په دغه سړک تلون کې د حکومت نه غوښتنه کوي چې کار دې پرې زر مکمل کړی شي. تفصیل نصیب یا چغرزی په دې رپورټ کې. د بنیر تحصیل چغرزی مین شانګلہ روډ باندې تعمیراتی کار د ځن لوجې په دغه لار تلون کې د سخت عذاب سره مخامخ دي. دوی وای چې د تیر سو کلونو راسي د غسړک مات کړی شوی او د جوړیدو هیڅ بندوبست د حکومت سره نشته. گھنٹے پوکم گھنٹے لار دا ناغن سبا پا دو گھنٹوں کے دونوں گھنٹوں کے دروڑ دو جنا منگ تیکو نگا سوک غم خاتے رزی یا سوک داسی سا افت راشی یا سا مریضی نداغا رسید چیتے نا پا وقت مندی ناممکن شی گوڑ چی کم دے سلائڈنگ پا کشی بھی دے و داغا کلوٹ چی کم دے آغا خرابی دی داغا شان ادر سالو رو کالا اوشو چی پا دے روڑ منی دا کار روان دے وقبل تکمیل تا نرسی مختلف و حیلی بانو سرا ٹیک داران چی دے آغا مخت دے وقبل خرچے دا حدا پوری وقبل پیسی آغا تا ملابی گی بے پا وامو دا غوث نظر نی زمان حکومت بالا دا درخواست چی بدی منی پوری اکشن واخلی دوی مطالبہ کوی چی پا داغا سڑک دی پا ہنگامی بنیادنو کار اکڑی شی پا میاش که زمان گا ٹیرو نا ختمی گی یا او گٹی چی ٹیرو اولیو جو لارو ختم شو پا بیالی سا روپے ٹیرو نا جوڑا دا منگا دا حکومت نا سویل نیشو خود لگا دی وقت دیر ٹیم زائی شو لگا کم سی کم شپاکم موم کال روان دے او داغا ٹیکدار پتے نرے چی ٹیکدار سوکتے لگا نسوک ٹیکدار پیجنی نسوک ایم پی اے پیجنی داغا کار چلی گی داغا رولاش چی گاڑی ٹیرو نا خرابی گی لگا او منگ تا بھی تکلیف دے یا تکلیف دے سولو تا لگا منگا حکومت تا درخواست کو بلکہ داغا ایم پی اے سے درخواست کو چی پتی میں غور کی ضرورت پزرا او دی عوام دا پریشانی نخلاص کی دے عوام تا جیزی زیاد تکلیف دے او مریضان چی دے آغا چی منگ تا کون روان شد منگ مریض معمولی مریضی لیکن منگ چی آل تروس ناغا شیری شی سیم خلق وائی محکمہ کے پیچے دا غفلت مظاہرہ کوی دا فیز ون ٹیکادار دا کلون راسی غائب دے دا غوی خلاف انتظامیہ و محکمہ سخ اسمہ کارروائی نکوی بلخواہ ڈیڈک چرمین سید پخرجیان وائی دی سڑک لمو او درش کروڑ روپے منظور کڑی او روان کار با زر تر زرا سرتا او رسولی شی نصیب یار چغرزی مشرق ٹی وی بنی